السلام علیکم. د پښتو کورس چینل ګرانو مینوالو د یو نوي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. میلمه د کوربه غویی وي. لکه څنګه چې دا خبره منلې شوې ده چې په متلونو کې زیاته برخه زموږ د کلیوالو زمیندارو خلقو ده. یعنې په هر متل کې د کلیوال ژوند څه نڅا خوند او رنګ څرګند وي. دا متل هم د زمیندارو حلقو د امروزه ژوند هغه اړخ څرګندوي کوم چې د هغوی په ژوند کې ډېر زیات اثر لرلو. زمیندار او غویی د یو بل سره تړلي او د ژوند ځواک لازمي جزونه یا څیزونه وو. یعنې غویی د زمیندارو لازمي او اولنی حاجت او ضرورت وو. او دا ضرورت غویی به زمیندارو داسې په خبرو او اشارو عادت کړی وو چې زمیندار به څه غوښتل غویی به هغه کول. یعنې غویی به د مالک په رحم کرم وو او د مالک په مرضی او منشا به یې کارونه کول. د دې معنو نه دا معلومه شوه چې د غویی خپل واک اختیار نه وي بلکې د مالک په مرضی خوښه او اشارو چلیږي. د غویی دا مثال مشرانو د میلمه سره تړلی او مشهور کړی دی او مطلب یې دا دی چې چرته یو بنده د چا میلمه شي نو د هغه خپله مرضي ختمه شي. هغه بیا د کوربه په واک اختیار کوي. یعنی د هغه خوراک څښاک او د تګ راتګ فیصلې کوربه کوي. که کوربه غواړي نو ورځو شپو ته یې هم ایساروي او که په داسې وخت هغه میلمه خپله سرای یا فیصله وړاندې کوي یا ترېنه د واپسۍ اجازت غواړي او که کوربه د میلمه په صلاح او مشوره راضي نه وي نو ورته داسې وایي چې په قلار کښېنه هغه به کیږي چې څه زه غواړم او دا مطلب ورته په دې متل کې وړاندې کوي او داسې وایي چې خانه میلمه د کوربه غویی وي. د داسې قسمه نورو ویډیوګانو کتلو دپاره زموږ سره اوسئ.